السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فاروق عزم نحمده ونصلي على رسوله الكريم، وما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا من الماء كل شيء حي. صدق الله العظيم. دوستانو، تیره دوشنبه 2 لړم 1401 هجري شمسي سهار د زراعت، ابياري او مالداري د محترم وزارت لخوا یو سیمینار ته دعوت شوی و. اجنډا د زراعت له پلوه د هیواد خود کفایي و. ښه علمي سیمینار و. یو شمېر پوهان او مسلکي خلک راټول سوي و. د وزارت اداري معین مولوي فضلي صاحب هم حضور درلود چې هوښیار و، د کار سړی دی. د وزارت ځینې مسلکي کسانو ماته خصوصي وویل چې دغه وزارت د مشرتابه یو ښه خصوصیت دا دی چې مسلکي خلکو ته یې واک ورکړی دی چې کار وکړي. په سیمینار کې زما څخه د خبرو غوښتنه وسوه. ما دغه پرتمین مجلس ته د هغه تر اهمیت ښوولو او تر مننې وروسته چې ماته یې بلنه راکړې ده وویل: کرنه او مالداري زموږ د اقتصادي نظام یوه ډیره مهمه برخه ده. دلته د خودکفایي وڅنګ ته چې دغه سیمینار اجنډا ده، د غذایي امنیت موضوع ته هم باید توجه وشي. زراعتي خودکفایي هغه ده چې موږ په کور کې دننه ټول هغه شیان تولید کړو چې موږ ضرورت ورته لرو. له بهره خوراکي توکي وارد نه کړو. په بدخشان کې چې په مالدارۍ مشهور ولایت دی، د ایران شلومبې، او په فراه کې د پاکستان هندوانې، او کابل او لغمان کې چې په شور پنیر مشهور و، د یورپ د خندانې غوا پنیر ونه لرو. په یو خودکفای اقتصاد کې موږ باید په کور بسیا یو. دلته د زراعتي تولیداتو کمیت او کیفیت دواړو ته جدي توجه پکار ده. په دغسې هیوادو کې چې خوراکي خودکفایي هدف وي، باید دا لاندې څو موضوعات ما ورته وویل قابل توجه وي. زراعتي تناوب مراعات سي، دا ډېر مهم دی. زراعتي مځکه ښه لیول سي او اوبه مدیریت سي. د شنو او سړو دواړو خونو رواج زیات سي. اصلاح سوی تخم، سره او دوا پر وخت پیدا او استعمال سي. د ځنګلونو حفاظت او پراخوالی دې وسي. ځنګلونه زموږ د اقلیم او چاپیریال سږي دي چې باید سالم وساتل سي. زراعتي کوپراتیفونه ډېر مهم دي. غریبو بزګرانو ته کوپراتیفونه ډېر ګټور دي. زه اولین څوک وم چې په 45 کاله د مخه مې په هلمند کې زراعتي کوپراتیفونه جوړ رواج کړل. موږ هلته د غویو د نسل د اصلاح په منظور د مصنوعي القاح ډېر ښه پروګرام او د ټولې سیمې په سطحه یو ډېر کامیاب زراعتي تعلیم او تربیه سیستم درلود. زه هلته یو وخت د زراعت ترویج مسؤل وم. موږ د یوه ولایت بزګر او مالدار بل ولایت ته بیول چې تبادل افکار او یو د بل له تجربو استفاده وکړي. ما خپله زموږ بزګران ایران او ترکیې ته بیولي دي چې د هغوی له تجربو ګټه واخلي. په هلمند کې زموږ د ابياري سیستم د ټولې سیمې د هیوادونو په سطحه یو ممتاز نظام و. دا ټولې هلې ځلې د زرعي خودکفایي لپاره ممدې وې. په 1449 شمسي سنو کې افغانستان کې ډېره سخته وچکالي وه. هلمند نه یوازې له وچکالۍ متاثر نه سو، بلکې د دغو پروګرامونو په برکت او د بندونو د اوبو د بندونو د موجودیت په سبب شاوخوا ټول ولایتو ته په هغه دغه سختو حالاتو کې ډوډۍ ورکړه او زراعتي لاس یې ور ونیوی. په دې ډول هلمند هغه وخت نه یوازې خودکفا و، بلکې ډېر صادرات یې درلودل او قرار د غذایي امنیت و مرحلې ته روان و چې د کودتا ټاکه پر ولوېده. تصور وکړئ، په 1450 کې هلمند 2 لکه ټنه غنم او 15,000 ټنه
پنبه تولید کړې وه. په داسې حال کې چې زه 6 کاله دمخه هلمند ته ولاړم، نو هلته 1,15,000 ټنه غنم تولیدېده د کاله، او پنبه 1,500 ټنه تولید شوې وه. په دنیا کې د زراعت له پلوه خودکفایي هیوادونه ډېر دي چې خودکفایي نصب العین دي. مشهور ارجنټاین دي، یوروګوی، استرالیا، یوکراین، نیوزیلند، کاناډا، مالیزیا، داسې یو تعداد نور هیوادونه هم شته. خو په ځینو هیوادونو کې د زراعتي خودکفایي پر ځای دولت ته د خپل ولس لپاره د خوراکي امنیت تأمین موضوع ډېره مهمه ده. په یو هیواد کې غذایي امنیت هغه حالت دی چې ولس په اطمینان د خپل ضرورت غذایي موادو ته په ښه کیفیت او په مناسبه بیه هر وخت لاسرسی ولري. دوی ته دا مهمه نه ده چې دا غذایي مواد په دننه هیواد کې تولیدیږي او کله بهر راوړل کیږي. بزګران پیسه لري چې له هر ځای وي واخلي. دلته زراعت تخصصي او تر ډېره حده صنعتي وي. هغه هیوادونه چې د غذایي مواد امنیت ته ترجیح ورکوي د هغه شیانو په کرلو او روزلو ډېر زور اچوي چې خپل شرایط یې تر نورو هیوادو یا تر نورو منطقو ورته مساعد وي. هغه څه تولیدوي چې شاوخوا هیوادونه ضرورت ورته لري. خپل شیان په لوړه بیه پر نورو خرڅوي او له نورو ځایو چې شیان ارزانه وي د خپل ضرورت شیان رانیسي. د دغه نسبي اقتصادي مزیت څخه په استفاده دا هیوادونه خپل تولیدات زیاتوي او په دې ډول د خپل ولس د ژوند معیار وشتوي. زه یو مثال کوم که زه په ننګرهار او لغمان کې د غذایي امنیت له فارمول څخه کار اخلم، د جوار او غنمو پر ځای په میوه او ترکاري هلته تمرکز کوم. ننګرهار او لغمان ښه هوا، کافي اوبه او زیارکښه خلک لري او سربیره په دغو مزایاوو داسې تجارتي موقعیت لري چې په افغانستان کې هیڅ بل ولایت نه لري. یوې خواته 2 ساعته د موټر په مزل کابل دی چې 6 میلیون نفوس لري، او بل خواته په 3 ساعته فاصله پېښور دی چې 11 میلیونه خلک پکښې کې اوسېږي. په دغو دواړو لوی مارکیټو کې میوه او سبزیجات نسبت غنم او جوار ته ډېره بیه لري. د ننګرهار، لغمان او تر یو حده د کونړ بزګران کولی شي خپله میوه او ترکاري په ګرانه بیه په دغو مارکیټو کې خرڅه کړي او په عوض کې په ارزانه د خپلې کورنۍ د خوراک نور توکي په لاس راوړي. یو څه پیسه لا نور ورته پاتېږي. ځینې هیوادونه همداسې کوي، په هغه څه کې چې شرایط سم وي او ډېره ګټه ورته کوي هغه کوي، او نور د خوراکي ضرورت بیا د هغو ځایو راوړي چې ورته ارزانه په لاس ورتلی شي. د غذایي امنیت څخه برخوردار هیوادونه فنلنډ دی، مثلا فرانسه دا کار کوي، سنګاپور، داسې نور هیوادونه هم شته. په دواړو حالاتو کې که خودکفایي ده او یا غذایي امنیت، د خوراکي تولید شوي موادو بازاریابي ډېره مهمه ده. هسې نه چې بزګران خوراکي شیان تولید کړي بازار ونه لري. دلته د زراعتي او مالداري کوپراتیفونو جوړول او په بازار موندنه کې د دولت مرسته ډېره ضروري ده. د خودکفایي په منظور دولت اجازه نه ورکوي چې هغه خوراکي توکي چې په دننه کې تولیدیږي له بهره وارد شي. که کیږي باید ډېره لوړه مالیه پر وضع شي. د خارجي وارداتو په مقابل کې د خپلو داخلي تولیداتو تقویه د دولت دنده ده. زموږ خارجه وزارت او خصوصا سفیران زموږ داخلي تولیداتو ته په خارج کې د بازار موندنې مسؤلیت لري. هغوی په خارج کې زموږ داخلي تولیداتو ته باید بازار پیدا کړي. دا د دوی له مهمو دندو څخه ده. د اقتصاد د ودې په منظور د دولت د زیربطو سکتورونو په منځ کې همغږي هم ډېره مهمه ده. ځینې وختونه د یو هیواد اقتصادي کمزوري د هغه هیواد د تولید د منابع د نه موجودیت یا محدودیت څخه نه دي، بلکې د مهمو اړوند سکتورونو د نه همغږۍ څخه وي. د غذایي امنیت یو بله مهمه موضوع چې په سیمینار کې مې اشاره ورته وکړه، هغه په کلو کې پر زراعتي او مالداري ولاړ د کوچني صنایعو ترویجول دي. زموږ په کلو کې اوس ناقص استخدام دی. یو بزګر د خپلو یا یو څو نظامونو سره سهار ځي، په مځکه کې کار کوي او ماښام کور ته راځي، ټوله ورځ په کښت کې تېروي.
د دوی کار واقعا دومره نه دی لکه مصروف چې دي. ښایي 15 ساعته سم کار کفایت وکړي. همداراز ښځه او لوڼې په کور کې په ناقص استخدام کې دي. که په کور کې پر زراعت او مالدارۍ ولاړ کوچني صنایع ورته مهیا سي، د کورنۍ ټول غړي به خپل اضافي وخت په دغه کې تېروي چې زراعتي مواد څنګه پاخه کړي او په نور شیانو بدل کړي. مثلا مثال کوم، رومیان دي، بانجان رومي چې په خپل موسم کې ډېر ارزانه دي. دوی بزګران کولی سي کیچپ ځینې جوړ کړي، سوس جوړ کړي، نور مشتقات ځینې جوړ کړي که وسایل ولري. له پټاټو اقسام د چپسو نور شیان جوړېدای سي. تصور وکړئ د میدان وردګو مڼې چې ورسېږي سخت ارزانه وي. که په هغه ولایت کې داسې کوچني صنایع رواج سي چې له مڼو مربا او نور مشتقات جوړوي، په هغه ولایت کې به د خلکو د ژوند اقتصادي سطحه ډېره لوړه سي. زموږ په ډېرو کلو کې د ورېښمو چینجي او د اصلو مچل روزل کېدای سي. دا باید رواج سي. په تصور وکړئ چې ورېښم څومره ګران دي او دا د ورېښمو چینجی په پسرلي کې 40 ورځې وخت لري او زموږ په وطن کې توت هم ډېر چې جبلګونه یې وخوري. دا باید وسي، اضافي عاید پیدا سي. د شیدو څخه اقسام کوچ او پنیر جوړېدای سي او داسې نور. د زراعت او مالدارۍ څنګ ته دغسې کوچني صنایع به کورنۍ ته اضافه عاید راوړي او د ټولنې د رفاه سبب به سي. د کلي او ښار د خلکو د ژوند د سطحې د واټن په راکمولو کې به د دغه صنایعو وده ډېره مهمه وي. دلته به خوراکي امنیت تامین سي. موږ باید کرار زراعت صنعتي کړو. ما وړاندیز وکړ چې په افغانستان کې دې یوه زراعتي نقشه جوړه سي چې د هر نبات لپاره خپله مساعده منطقه او شرایط معلوم وي. مثلا د زعفران کرل په بامیان کې نه تشویق کیږي، بلکې په هرات کې دې ډیر سي او د هرات اړوند صنایع دې هلته تقویه سي. خو په یوه کې دې په بامیان کې پټاټو ته توجه وسي او زیربط صنایع دې په هلته رواج سي چې د پټاټو مشتقات واړه په لاس راوړي او د هغه پټاټې بدلې کړي په چپسو په نورو شیانو. په دې ډول په هر ولایت کې د هغه څه وکرل سي چې هغه ته شرایط مساعد وي. په دې ډول دي په افغانستان کې هم د خود کفایي او هم د غذایي مسؤلیت له پرنسپو په خپل ځای کې کار واخیستل سي. په پای کې ما دوستانو د کرنې او مالدارۍ د وزارت سره د خپلې همکارۍ په وعده خبرې پای ته ورسولې. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.